دی موبایل خلق غرق او تباہ کړل، قسم دی خلق یې غرق کړل، او مې زموږ طالبان غرق کړل او مې عوام الناس غرق کړل. دی موبایل کې چې کم گندونه نن خلق ګوري کم گندونه، توبه وباسه. قسم دی زه نن د دې موبایل نه چې سونه یریږم، د نیکې کارونو پکې شکر دشته. که چا سره پې د دین خبرې وکړي، د مسالې تپوس وکړي، ښه خبره ده. که یو میموري کارډ دی پکې واچو او څوک پکې د دین مسائل زده کوي، ښه خبره ده. که څوک پکې د علماو تقریرونه اوري، بده خبره نه ده. که څوک پکې نعتونه اوري، بده خبره نه ده. تلاوت او قرات پکې اوري، نو ښه خبره ده. خو دا کم دي دا خلک، دومره کوټې میموري کارډ او د 50 او 60 فلمونو نه ډک کړي، 50 او 60 فلمونه او بربند فلمونه کشر پلم تباہ و برباد کر. خدای تو گورے دی بچو تربیتو کے موبیل والا مور کوے دا موبیل دلاسم بچی تباہ کرل غرق شلال الکان. دا معشوم مخیرودو کدھے پلار روانو، یو معشوم میولی دا پی پیشم کیا گتا خزا گڑی دا پا موبیل کی، میں بچی دل تراشا لاول خو او یارید، میں دل تراشا تا پوستا نکوں کی راغی دمرا گٹ موبیل و سرو لکا دا بالا خمرا. خیر ما خو لگا مبالغه وکړه، دومره موبایل وسره و. مې بچی دا کم زه و اداره لپلار اغشته دی، مې ته ډایرکټر صاحب کې سیکرټری صاحب او کته وزیر اعظم صاحب او کته سو مفتی کې خلکو له مسلې جوابونه ورکې، دا څه لګر دی؟ اداره لپلار اغشته دی. مې پلار دی بې وقفت دی، پلار دی خيار نه دی، قمقل دی چې ته په ګن باندې اخته کړې. ماشومان سره موبایل کټ کې به پروتي ماشوم او په اوړي کې به په سر ساده چولی. مور وطوی بچی سر و سادر نرکا گرمی دا، نا موری سر می خوگی گی تبا می دا، تبای ندا پا سادر که دن نا پلمون گوری. دنن زمانی دا ما شمان دی پیجدی کلی دا، دا دمرا او خیاران دی کنا دا دی موبیل دا ناسا مونگل پا موبیل چل نرازی والا دی پر سکوی دا والا والا پوٹینی پوٹینی. میرا بانیو که قرآن تا دا بچی که نوی موبیل دا ناسا مونتا بٹی لپونوشی اکثر بٹی لپونو کی سنگه بس الک دو خبر په موبایل کا وخیر الکلام ما قل و دل تلفون بوشی مولوی صاحب سنگه خیمه طبیعت دی سنگه دی خدی بیا سنگه بیا بخیم نور سنگه نورم خی طالبان سنگه دی خدی بیا سنگه دی الک بیا مخدی الک دوست پزول خبری ندی وخپلم ضایع کی ده بل اپی کجی پکی چولی کن اپی کجی چولی پا یو گنٹا اپی یو پا یو سرور روپے باندے پا 50 روپے یو یو گنٹا دو گنٹی خبر وقت مختم ضایع شو لال برباد شو یو شواروس پا 50 او 50 روپے وقت تباہ شو دے موبیل دلاسا دا وقت خود دیل در کرے دے. والله اخرجكم من بطون امهاتكم لا تعلمون شيئا الله اذا مور دا گیڑا میں وستلے اسنا خبر نوے جعل لكم السمع وجعل لكم السمع دا گوگونا میں دل درکل دیر پار چیتے پی پا موبیل گانے ہو رہے دیر پار چیتے پی سندرے ہو رہے اول ابصار سترگی میں دل درکلے دیر پار چیتے پی تصویروں تا گو رہے تپی بربن فلموں تا گو رہے او ظلم درکا دیده پارا چی تا غلط خیالات او تصورات و تفکرو نا که نا نا دیده نا لعلکم تشکرون دا دی نعمت قدرو که پا دیستر که قرآن تاو گورا پا دیده که دا قرآن الفاظ که دا و دا قرآن معنا پکی که دا او پا دیده گورو دا اللہ قرآن گورا دین پی وورا دا دنیا ضروری سی دونا پی وورا نمون سیبا دا غده بالک ناس دی او خبر تا بیدادا والی او تبا وی که ده پیر سیب نوزی پا غشتی رو تسبیح علی او میانس که پا موبیل بیچا سر لینک برابر کری دا سیده که نه نه جیده با پکور که دن نناستی پا موسیله ده پاسا او سر بی پت کری موری وی مراقبه ده میانس که بلچا سر لینک سیده کری قسم پا خدای قسم ده تقرم پا دی جماعت که ده موبیل ده لاسا ده دنیا ده حیا کورانه لالی تبا و برباد شد ده خپل بچو تربیتو که او که تربیت دی والا اونه که قرآن تا دی که نه خودل تبا بشی بچی دی گواره غرق بشی که تربیت والا اونه که بیا نه پلار پی جنه و نه مور پی جنه پلار با نه پی جنه و مور با نه پی جنه یو بادشاہ تیر شوه دی ده کسرا ده فارس بادشاہ پرویزی نومو ده پلار نومی هرمزو ده نکنو می مشهور دانو شیروان عادل بادشاہ زوی پیدا شو او دا زوی تربیت او نکر نیازبین او ساته لکه دا ممکن سنگ بچی نیازبین ساته
ګوره چې اوس نیازبین وساتې بچی نیازبین وساتې نو د هغه نه اپلار بیا پیژني نیازبین لوی کمې وې به ولا راوړی جامې به ولا راوړی هغه زمانه کې اسونه اوس ابیې ورته ودرول ها بچی بس هغه نیازبین لوی شو که نه ابیا پلار څه پیژنده مور هغه خبیث څه چل وکړه هغه په خپلې میره مور باندې مین شو میرې مورې شیرین نومو په هغې باندې مین شو اوهو پلارې وې په دې په ده څه وکړم دا خو ما خو را د تربیتو نه که څه شو او دا دومره خبیثو دا پرویز دا کسرا چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم به د شپږمې هجرې نه پس د حدیبیې نه پس بادشاهانو ته خطونه لېږل یو بادشاہ تا خط لے گا د ایمان درخواست بل تا خط لے گا بل تا خط لے گا نو یو بادشاہ ہرقل غت خط لے گا اگر فلک دا خو بادشاہی تے تلا پاگے ہو یا رے دا خو اگر ہرقل بادشاہ دا پیغمبر علیہ السلام دا اگر خط دم رہ احترامو کو چی دا اتی دا غاہ دا بے جوڑ کو دا اتی غاہ قیمتی بھی او پاگر دا بی کی دا نبی علیہ السلام مبارک اگر خط بن کو او پٹکے بے وو پخوا خلق و پٹکی وال او تاج بے پسرو نو اغا دا حضور پاک خط پا اغا پٹکی کے او پا اغا تاج کے دان سر گرداو ایمان رو نلا لیکن دا حضور پاک دا خط احترام میں اکا او دیکھ کس را پرویستا چکل خط پورا سید نبی علیہ السلام و تجی کدو چی پا ما ایمان رو لا نو خط وشلاو رچی رچی ایک او غصہ شو حضور پاک تا چیت لارا و رسید لا نو خیره و توکر اللهم مزق هم کل ممزقین خدای زمان خطی وشلو دقا رنگی دی رسوا کیو تی زلیل کیو ویشلے اغیر پاس ایسا چلو کو یو دو کسانو اغیر چلے ورکلے دو مخید چلے او اغا چلے دا زهر و عبی والا ورکلے او پولیسی و سرو لے گا وی تاسو لار شے او پیغمبر علیہ السلام تڑیر پسپک نظر او دا بادشاہ پاگا زمانہ کی دا سے لکھا اس چیز امریکی بچائی یا دروس بادشاہ دا سپر طاقتون ہو پاگا زمانہ کی خدی ما تا خطرہ لیگی او ما نا مطالبہ کی چیز ما دین ترا وڑا شاہ بے لارشے اللہ برازے چی پتا چلو یہ وہ ہے پتا چلو بے وہ ہے پولیس ہی وسر او لے گا دا چلو کالتا حضور پاک خیرہ اکڑا جس پیرے دا ما خطے والے اشتو ایمان روڑے کدن روڑے خطے والے اشتو نو اللہ و سر سو کل دا زوی خوی تربیت نو کل زوی پا خدمین شو پا شیرین باندے دا پلار پی پیو چی دا چل خوبا کئی نو پلار ای دا چل کلو چی کم مخصوص آل مارے وا اگر کی پیو بوتل کے زہر بن کلو زہر او دا پاس ہے پی نکلو چی دا دارو دا دا قوت باہ دا پارا مردانہ طاقت دا پارا تریاق دی اگر دا پتا ہو چی دیکھ چی دی پا میں ملاو کلا نو دیخو با دا مال مارے لٹائی نو پرید چی ما ملکی خوچی دیم را نجم دیخو پاتے نشی کن مرگ نا پس والا لطا ورکم المارے کی شیشے خو دیوا او دا زوی دی اس اگر خو نیازبین بے شوی دی دا اگر تربیت خو ندی شوی کنا تربیت تو نشو نیازبین بے شو نو سشی تی جوڑ شو انسان تی جوڑ نشو زما دی قسم پا خدای وی قرآن بدن انسان جوڑائی دا پیغمبر تعلیمات بدن انسان جوڑائی او چه دا قرآن او دا پیغمبر تعلیمات در سرنی نو بیا بدن سخندر جوڑے گی خپکے گئے ما بیا بدن انسان نجوڑے گی گن بدن جوڑے گی خلق دا یورپ سی پتو نہ کئی ما یورپ ما تا معلوم دے ما تا پتا دا خلق و یورپ کے زادی دا ما تے او سری پک پلا بھی سمودا مخ کے ما تے وی مولانا سے یورپ خو ازادی دا پکے ما وی او ازادی با پکے دا تا بلکل ملو شی تا تا خو خپکے گا ما خور تا بدیم ازادی ملاوی گی خد تا بدیم ازادی ملاوی گی مور تا بدیم ازادی ملاوی گی لور تا بدیم ازادی ملاوی گی ما یو دوستو لندن انگلینڈ کے ما لراغی ما تے سے تپوسو نا کھول نما دادت تی دشی معلومات کم الکال تا سحالت تے ما تے مولانا سے دیر ازیاد ازادی دا دا خلق و پا مخ کے دا سڑی خضا و دا سڑی لور دا با الگ سرخ خیجی دا میں بوائی فرینڈ دے الگ دوست میں دے دا میں گرل فرینڈ دا میں جنہ دوست دا پٹا دوستانا نا دا دی موبیل دا لاسنن دا گا دوستانی شروع شوی ری الگا ٹھیک ویم که غلط ویم موبیل دا لاسا دا الگا و دا جنہ دست دوستانی روانی دی تو دا دل تا پٹی دی دا بخکار کی گی دجال کا زمانہ نزدیکی گی رو رو دا حضور پاک نہ زمانہ رو رو لرکی گی ال تدا دوستانی اخکار دی کولاو نوی الگ پا مخ کے با دا دخزا پردی سری سر موٹر تا خیج خور بید آغا پا مخ کے خیجی دا رو
خلور به د پلار په مخ کې خیجي، مور به د زوی په مخ کې خیجي، او که ته ورته وایې چې ولې ځې، وی دا مې دوست سیل لازم دوست مې دی، او که ته وایې نه به ځې، ا در باندې رپورټ کوي پولیس ته، پولیس به راشي دا قات کلی به راته دې لاسونو ته واچوي چې دا خو ازادي ده، تم کو ازادي کن، ازادي به نه سلب کوې. نو هغه نه مې تپوس وکړ، نو هغه راته دا قصې کولې. نو ما ته یو ډېر غټ جومات دی، او چې هغې له دا نیکان خلک منزله راځي جومات لا، نو چې کوم خلک متاثرین دي وي هغه مونږ ته پکې پته لګي. متاثرین څوک دي؟ یو سړی به راشي مازدیګر مونځو کې دیوال ته ډډه وهلې، پریشان ای پریشان ای، هلکه خیر دی ولې خپه؟ یار هغه خور مې دوست سره تلو، ما ورته وایي نه به ځې، پولیس ته ټیلیفون کړی دی، را باندې اف آی آر شوی دی، خو د لندن اف آی آر د پاکستان په شان بیا نه دی، مضبوطه خبره ای. بلو چې مازدیګر کته بل دیوال ته ډډه وهلې ده، او دب دته غم پیخ دی، مرګري خیر دی؟ یار هغه کور والا مې سړی سره تلا، او مې نه به ځې، را باندې اف آی آر کړی، وتاڼې ته ځي، بله څه وکتل بل برجی ته ډډه وهلې ده، هلکه خیر دی؟ یار هغه خور مې تلو، ما ورته انکار وکړ، اف آی آر کړی، بله چې مې وکتل ملا صاحب چې مونځ وکړ، مصلي نه لاړ دیوال ته ډډه وهلې، ملا صاحب هم متاثرینو نه شو، چل شوی دی. استاد جی خیر دی؟ یار دغسې مسله مات هم پېښه ده، جنه تلو ما منې کړه، هغه اف آی آر کړی دی. یورپ ته خلک خپه کېږي او پسخېږي، قسم په خدای چې د یورپ تهذیب ته وګورم، زه هم چې متیازې په سړی د پاسه وکړي، د یورپ تهذیب ته وګورم، د سړی په د پاسه لاړې وتو کي، د ګن شکری په د پاسه وغورځي. ښځه هغه ده چې صرف ستا ښځه ی د قوم نه یي، الحمدلله سل فیصد جینکۍ زموږ د پواده په وخت کې پاکې دي، دي که نه دي؟ ټول وایي الحمدلله. دا د چا برکت دی؟ دا د اسلام او د قرآن او د پیغمبر مبارک برکت دی. او نن په ټول یورپ کې دا د ما چیلنج دی، د واده په وخت کې انټچ پاکه جینۍ نشي پیدا کولی. ته دلته کې سرزا، پله ډیوټي کوه، پله نوکری کوه، پل کلینک ته ځه، پلې زمینداری له ځه، پلې مدرسې له ځه، ړه د جمع دی چې زما حیا په کور کې محفوظ ده، او په هلته به ستا په مخ کې ستا حیا تار تار کېږي. تهذیب د مکی مکرمې غواړی، تهذیب د بیت الله غواړی، تهذیب د مسجد نبوي غواړی، تهذیب د محمد مصطفی غواړی، تهذیب د حضرت ابوبکر صدیق غواړی، تهذیب د خلفای راشدینو غواړی، او تهذیب د اسلام او د شریعت غواړی. حیات یې پکې محفوظ ده. دا سهل دی، قرآن ته بچه کېنه، و قرآن ته چې قرآن ته دې کېنو، دا هغه نه به عبدالرحمن ابن ابی بکر جوړېږي، حالانکه دا مشرک یو زمانه کې، دا هغه نه به عبدالله ابن عمر جوړېږي، هغه نه به ابو هریره رضی الله عنه جوړېږي، دا هغه نه به عمر فاروق جوړېږي، دا هغه نه به حضرت عثمان جوړېږي. نو جناب خط خط لپاره لاړ، هلته زوی اخو دغه سخندر لوی شوی دی، ازوی هغه خو تربیت نه دی شوی. نو په پلار یې ملو، په پلار یې مړ کړ، پرویز یې مردار کړ، چې پرویز سنگ مردار کړ، هغه میرې مور ته پته ولګېد شیرین ته، چې دا خو زما لپاره ارسو شو. هغې خودکشي وکړه، چې دا خو زما لپاره لوی شرم دی چې زه به د زوی په نکاح کې ځم. هغې خودکشي وکړه، هغه هلته مړه شوه. دی راغې د پلار هغه ضروري المارو له راغې، هغې قتل د پلار سامان باندې قبضه چوله، چې المارۍ کوډه وکړه، شیشه پکې پرته وه، پلار خو ته زهر بند کړي، چې شیشې ته وکتل په هغې لیکلو چې دا هغه دارو دي چې دا والله یعصمک من الناس، والله یعصمک من الناس. نبی علیہ السلام چې مدینه شریف ته لاړ، نوکر به ساتلو، څوکیدار به ساتلو، او ولی یهودیان دي، دشمنان دي، چې دا آیت نازل شو، هغې ته وې زه اوس خپل کار کوې، زما ذمہ داری الله غشتې ده، چې الله د چا ذمہ داری والی هغه ته څوک نقصان رسولی شي نه. دوه کسان چېرته لاړل، په دې شا کې دلته کې چړو لځی نه کړي، په واسکټونو په جامو کې پایږي چړې منډلې، چې څوک هم ونیوي گرفتار شو، کلک ونیولی شو. حضور پاک ورته فرمایل، وی تاسو چا رالېږلې؟ وی مونږ صاحب کسرا رالېږلې یو، پرویز رالېږلې یو. وی پرویز سره د ښځې او د جوی مردار شوی دی، مردار دی، هلته کې مردار پروت دی. د بچی چې ښه تربیت وکړې، ښه تربیت پسې کېږي. زه دا نه وایم چې ته پې د دنیا سبق مو وایه، کالج ته ولېږه، سکول ته ولېږه،
انجینئر ته جوړ کا، ډاکټر ته جوړ کا، او د دنیا یو خص افسر ته جوړ کا، خو ورسرا قران هم ورته وخایا، دین هم ورته وخایا، اسلام هم ورته وخایا، شریعت هم ورته وخایا، چې د دنیا د افسر سره سره یو خشته انسان هم وګوره، انسانیت پکې وي، او چې قران د وطن دی خوله انسانیت پکې نه. زمون حضرت شیخ شهید مولانا حسن جان صاحب رحمۃ اللہ علیہ خبره کولا، وی زمون په علاقه کې یو سړی زوی داخل کړو په یونسته کې، نو دا پلار ملاقات للا، نو خو د خامتا جامې به چولې وشلېدلې، جامې به وشلېدلې، کپڑے به، چې ملاقات د پلار هغه زوی پیو شرمې ده، او دا پلار مې وشلېدلو جامو ته وګوره، د خامتا او دا لکان به سوی پیو شرمې، ګوره چې انسانیت پکې وي. الحمدلله نن زمونږ په اسلامي کالج کې په یونیورسټۍ کې نیکانه لکانم شته، ما ته پته ده خشته خشته ګیری پریښې دي. مولانا اشرف صاحب الله دې په قبر انوار دازل کې داغه ډېر برکات دي نن په یونیورسټۍ کې، الحمدلله ډېر نیکان صالحان پکې شته، ډېر ښکلې ښکلې ډاکتران خشته خشته ګیری او خپل منځور الحمد مخکې ورځو کې یو ډاکټر له تللی وم مازدیګر چې د مانځه وخت شو زه لاړم هغه کلینیک تاسو ته یو جومات لمونځ مې کاوه، چې مې وکتل بلا ډاکترانه چې زه چا ته راغلی وم هم ولاړو، ما الحمدلله ډېر خوشحاله شوم. نن سبا فضا بدله ده چې علماو سره تعلقي، مدرسې سره تعلقي، نیکانو سره تعلقي، هغه اثر پیوي او بعضې نه پوهېږي. نو هغه چې الکانو تپوس کدا بابا څوک دی؟ الکان خو پی پیو رومیټیان وی دا زمونږ د میخو مزدور دی. امې شیخ صاحب د خپل خبره ده توکړه، او دا خبره د هغه یو کتاب دی خطبات حسن هغه کې چاپ شوی دی، او الکان خو پی پی شو د الک چې چه پانی پسې لاړ. هغه الکان پلان نه تپوس وکړو وی بابا وی دا الک ته څه دی؟ وی دا مزدور دی، یاد شوی مې دی نورالم ولا چې لږ به وینم خپل دی الله، او یو دوه درې روپۍ مې ولا راوړي لږې پیسې به ولا ورکم او لږ به ووینم. او ته څه وایې؟ او ته له میخو مزدور وایې. نو هغه هلکان ورته وایي بابا وی خو چې دا زمونږ د میخو مزدور دی. نو بابا شنه غریب پښتونو بابا وی لکه چې داسې تبر دله روبر وم چې یاد وساتې. ورته وایي ټیک وی را د مور میخه ده زه یې ولا ساتم. نو میخه چې ساتې نو که د میخې مزدور ورته وایې پسندا ورته وایې. لاهور کې جرنلزم پرچه کې سوال راغلی و، اغه سوال جواب ډیر عجیبه او بیا شایع شو، اخبار کرے ہوا تو لیکلو چې په نبی علیہ السلام نوټو لیکه، نو چا الکان لیکلو چې کشمیر میں پیدا ہوئے تھے، کشمیر کې پیدا شو، او چا لیکلو چې په مکه کې یو مالدار کورنۍ کې پیدا شوو، او میٹرک پوری تعلیم په مکه کې وکړ، او اعلی تعلیم له آکسفورد یونیورسٹی ته تللی. نو خپل پیغمبر نه یو خبر زمون حضرت شیخ صاحب ما قسم دې داغه یو ځل نه بار بار اوریدلې دي. ای مدینه منوره کې ناستم یو بار اطلاع وکیلو پی ایچ ڈی لا والا ما سره ناستو، ای ما ته چې برخوردار ده کم ده مې چې زه خدای چار شدم دلته څه کې یو نشته کې سبق وایم. څه سبق وای؟ ما دینی سبق وایم. یا ما ته وای چې خلق سبسپو مې ته وخته له ته په زړو پسې ګرځې. ای ما وته چې کاکاجی غسپو مې متا ته پرې ته ورخېجا کته مې د مټاونی وچې مخې جنو بیا لا خبره زه د خپل پیغمبر دی زالو ته ناس ته وی لک سات پس ما نبی ته پوس کای ای ما ته وی چې برخوردار یو ته پوس ته نکم چې د نبی علیہ السلام د اکبر بچا زمانه کې تیر شوی دی. انا لله مې چې انا لله و انا الیه راجعون د خپل پیغمبر نه نه خبر. نو زمارو مې د بچی مدرسو کې داخل کې قران پہ دکه حدیث پہ وای علماء سره کې نه وې چې د دنیا سنا خپل پیغمبر خو پیجې نه کړ پلارو پی جنی مورو پی جنی چه مور ستا وای گاونڈیو پی جنی دا خز حق پی جنی او جنہ کیم داخلے کے مدرسو کے چه کم از کم دا خاون حقوق دا گاونڈی حقوق دا بچو حقوق پی جنی. خلاصا دا خبر دا دا وقت کم خلاصا دا خبر دا چه قرآن او حدیث او شریعت او اسلام دا بری دا بچی دا انسان جوڑی سبتی جوڑی انسان انسانیت پا پیدا کی او کدا قرآن او دا دین نا خپل بچی لرے کا چې انسان ته جوړ شو دغه ډاکټرې مې دی به انساني، دغه انجینیرې مې دی به انساني، دغه به سکري مې دی به انساني، دغه به وزیر اعظم مې دی به انساني، دغه به گورنر مې دی به انساني. او چې د قرآن او د پیغمبر د علوم و تعلیم و سرنی نو دی به لوی افسر بی، دی به لوی سړی بی، خو دی به درندی شرمخ بی شرمخ.
دی به کلب دی دی به د ملک پیسو ته زړه نشي نیوی، دی به د ګاونډي پیسو ته زړه نشي نیوی، دی به خپل عزت ته زړه نشي نیوی، د پردي عزت به لوټ کوي، د ګاونډي عزت به لوټ کوي، د ګاونډي حیا به لوټ کوي. اوس هم خوښه خپله ده نو، نو تهذیب به مونږ د انګرېز هغې ته به نه پسېږو. د چا تهذیب ته به پسېږو؟ د حضور پاک څه ته پسېږو؟ او په دې سترګو او په دې غوږونو به مونږ چا ته توجه کوو؟ دین او شریعت او قرآن ته. تاسو خبر مې درته عرض کړلې، ډاکټر صاحب دي محترمو ما ته ووایي چې مونږ سره د کندي دا خلک او د دې ځای دا خلک ډېر زیات تعاون کوي، هغه د خپلو ګاونډیانو نه ډېر زیات خوشحاله دی. په دې جومات کې په دې پروګرامونو کې ما سره د خپل ګاونډیان او د خپل نږدې ملګري ډېر زیات تعاون کوي. نو ما ته د ځانو نه وې یاره وي چې دوا کوي، دوی ته دوا وکړه. دا ګوره څومره لویه خبره ده چې ګاونډ کې اتفاقي او په خپله جومات سره او مدرسې سره مینه محبت او ګاونډیان مغسی وي، نو دا لویه خبره ده. شیخ صاحب مولانا صاحب سره انتهایی تعلق ساتي، دارنګه مدرسو سره تعلق ساتي. دعا وکړئ چې رب العالمین دا مدرسه کامیابه کړي، رب ذوالجلاله ته ورته ترقي ورکړي. د دې مدرسې چې کوم استادان خدمت کوي، د دې قرات کوي، د دې حفظ کوي، د دې ناظرې کوي، الله تعالی برکات ورکړي، تعالی سعادات ورکړي. او چې کوم پکې ماشومان فارغ شو په ناظره یا په حفظ، خدای دا بچی عالمان کې، الله تی دیندار کې، الله زمون بچی د لوفرو د جن نو ساتي، خدای مونږ هم د لوفرو نو ساتي، بچی هم د لوفرو نو ساتي. الله په دې اندامونو کې زمون دین راولي، زمون قرآن ته او حدیثو ته او د حضور پاک اتباع ته توجه پیدا کړي. دنیا رونو کې ډېره زیات هم نه خو پاتې ده، تیرېدو والا ده. نو خدای دې د دنیا سره دا اخیرت گٹی نصیب گردولے کے یہ چٹونی کے بعد دوستانو دعاگانی غفتی دی، یہ چام دعاگانی غفتی دی، رب العالمین دی دعاگانی قبولی کی. وہ مرگری یہ تریہ ڈاکٹر سے خبر اوکلا وچی اغلا گیا دی سے تعلیم حاصلی دعای غفتی دا، اللہ دی والا پاقا تعلیم کی کامیابی نصیب گردولے کی. یا اللہ کسوک مرزان دی تولا شفا ورکے، خدای کسوک تندستی فراخ روزی نصیب کے، چاہتا مشکلاتی مشکلات والا پا خوشحالو باندے بدل کے، چاہتا پریشانے میں پریشانے پا خیر و برکت باندے بدل کے. اللہ من دستر گو دا گناہوں نو مساتے، دا گبون دا گناہوں نو مساتے، دا جب دا گناہ نو مساتے، دا لا سخپو دا گناہوں نو مساتے. اللہ دا نبی علیہ السلام اتبام نصیب کے، دا رسول اللہ مبارک دا جنڈے لان نم دا قیامت پر ادرو لے کے، دا غید مبارک لاز دا حوز کوثر و بم نصیب کے. خدای دا دی قرآن تعلق زمون، خدای دا دی قرآن تعلق زمون ہمیشہ و دائمی نصیب کے. دا قرآن زمون پر دنیا کے خپل کے، دا زمون پر قبر کے خپل کے، دا زمون پر حشر کے خپل کے، دا دی قرآن سرم خدای جنت تداخل کے. رب ذو الجلالہ د یو بل سره چا دشمنی روانې وي، هغه په روغو باندې بدلې کې، د زړه حاجتونو مقاصد هم پوره کې. چې کوم مشران مفاد ته مغفرت یې نصیب کې، چې کوم جنبی د روغ صحتونه نصیب کې، زمونږ دا نوجوان طبقه الله د دین دپاره قبوله کې. خدای د دنیا هم فراخه روزي راکې او د دین هم فراخي نصیبه کې. خدای دنیا کې خیر نصیب کې، آخر کې خیر نصیب کې، د دنیا او د آخر د فتنو نه مساته. الله پری وطن کې د قران او د سنت نظام راولي، پری قران پری وطن کې د شریعت نظام راولي. خدایا زمونږ د زنانو، زمونږ د ښځو خویندو لونو حیا نصیبه کې. خدای د بربندتوب نه وساته، د بې حیاۍ نه وساته، د رسوایۍ نه وساته. الله مونږ د ذلت د جن نه وساته، مونږ د فتنو د دواړو جهانو نه محفوظ وساته، د رسوایۍ د جن نه وساته. الله د مدرسه کامیابه کړي. ډاکټر صاحب دي محترم د هغوی واړه، د هغوی لوی زنانه، نارینه، ماشومان ټولو الله د خیر او د برکت جن ورکړي، د دې کاروبار کې برکت پیدا کړي. چې څومره ګاونډیان دي، دوستانې دي، او دی پروگرام کے خدمت کو یا کئی، اللہ دا دوار و جہان و خیرون و برکتون ورکے، خوشحالی و سعادتون نصیب کے. کم دوستان چی لری لری دین را غلی دی، اللہ برکات نصیب کے. تم بچے جان تم دو کے دا مداح دی دا نبی علیہ السلام، اللہ دی پجب کے نور تاثیر پیدا کی. او چی کم علماء کرام دی مجلس کے ناس شیوخ حضرات، اللہ دویلا دا دین دا نشر اشاعت مزید توفیق ورکے، او خدا دا خدمات قبول کے. خدای ته زمون ناراضی شه، الله ز قاری سے بیر تلاوت کو، الله ز دول نور هم خپل आवाज پیدا کی، او تجوید کړي الله نور مزید مهارت تبر کی، او زمون د ټول دی الله د قران ادا صحیح کی. یا الله دې مجلس ته چې څوک په کم شوق مینا او ذوق راغلی دی.